عباسین یوسفزی صاحب هم ناست دی او نورالامین یوسفزی صاحب هم ناست دی. دې ټولو استادانو ته احترامات وړاندې کوم چې ستاسو په کلي کې ماښام په ځان په زور راولو، ستاسو په کلي کې ماښام په ځان په زور راولو، عجیبه خلک یو الزام په ځان په زور راولو. مونږ د شعر د خاپیرۍ محتاج خلک نه یو، مونږ چې شعر لیکو نو الهام په ځان په زور چې په یو حالت دی په والله د زړه زور نه ختمیږي، په یو حالت دی په والله د زړه زور نه ختمیږي، ماله دې ختم کو خو ستا د زړه زور نه ختمیږي. هغوی د سره به په ژوند چرته جړلې نه وي، دا څوک چې وایي په ژړا د زړه زور نه ختمیږي. او اخر تر څو به سړی ځان د جانان غم ته نیسي، اخر تر څو به سړی ځان د جانان غم ته نیسي، اخر تر څو به نو د چا د زړه زور نه ختمیږي. دغه یو څو شعرونه نور چې دغه د مینې انتها دپاره هر څه دي، دغه د مینې انتها دپاره هر څه دي، چې ته زما شي دا زما دپاره هر څه دي. دوه درې سګرټ یو څو خطونه ورسره ستا تصویر یاره زما د مشغولا دپاره هر څه دي. ستا بې روخي ستا بې حسي او ما ته نه راکتل دا مې د عمر د جړا دپاره هر څه دي. چې تا ته ګران نه ښکاري خو ستا هېرول داسې دي چې تا د ګران نه ښکاري خو ستا هېرول داسې دي چې لکه په زور باندې سړی چې ځان له ساه بنده کي. وطن په خپله پرمختګ وکړي څه ګرانه نه ده، خو چې قاضي پکې غل ونیسي او غلا بنده کي. دغه یو څو شعرونه نور دي چې درد له ورکړی دی غمونو له دې زور ورکړی، درد له ورکړی دی غمونو له دې زور ورکړی، او په څه خطا په ما ظلمونو له دې زور ورکړی. د خپل ښایسته حسن له زوره ناخبرې جینۍ، د خپل ښایسته حسن له زوره ناخبرې جینۍ، ته څه خبرې بلا زړونو له دې زور ورکړی. او سړیه بیا څه مصیبت درته پیښ شوی دی جوړ، سړیه داسې چې منځونو له دې زور ورکړی. که نصیبه وه د یو بل به شو هېڅ غم مه کوه، لیونۍ هسې تعویزونو له دې زور ورکړی. او را روان ژوند له دې څه سوچ کړی غازي نادانه، که نه یوازې بس شعرونو له دې زور ورکړی. آخري دوه شعرونه ویمه چې د مختصرې نه اوږدې ته لاړې واوړېدلې. عباسین صاحب د مختصرې نه اوږدې ته لاړې واوړېدلې، او لالي اداک کمې قصې تړالې واوړېدلې. د یار د سترګو و ننګو او تش د شونډو صفت شیخه بس چپ شه نور کچې ته لاړې واوړېدلې. کلام سو شعر دی چې مرګ منم حق دی که مړ کېږي نو په ننګ دې مړ شي، مرګ منم حق دی که مړ کېږي نو په ننګ دې مړ شي، چې ننګ کوي څوک نو هغه د یار تر څنګ دې مړ شي. او د نړیوالو دغه پلان دی یو ترې موږ نه خبر، د نړیوالو دغه پلان دی یو ترې موږ نه خبر، پښتون دې قتل شي په خپل منځ کې په جنګ دې مړ شي. د نړیوالو دغه پلان دی یو ترې موږ نه خبر، پښتون دې قتل شي په خپل منځ کې په جنګ دې مړ شي. او د تاریخ بخښنه غواړم غرینګ پکې راغو خوشحال به ځکه د خپل قبر نه بهر راوځي، خوشحال به ځکه د خپل قبر نه بهر راوځي، زمونږ په خاوره پیدا شوی بیا او رنګ دې مړ شي. او پرون ګودر کې صدغسې ټپه کوله، پرون ګودر کې صدغسې ټپه کوله، چې مې دیدن ته نه راځي هغه ملنګ دې مړ شي. پرون ګودر کې صدغسې ټپه کوله، چې مې دیدن ته نه راځي هغه ملنګ دې مړ شي. او د جنگ میدان پرېږدي خو تښتي د ژوندون په خاطر، د جنگ میدان پرېږدي خو تښتي د ژوندون په خاطر، داسې هر ځوان صحرا تړلی په پالنګ دې مړ شي. او ای چې مدام د عاشقانو زړونه ورته نیسي، ای چې مدام د عاشقانو زړونه ورته نیسي، ښکلي خو پرېږده زړه مې وایي غنم رنګ دې مړ شي. او چې د وفي او د جانان ترمنځ یې جوړ کړو تضاد، چې د وفي او د جانان ترمنځ یې جوړ کړو تضاد، هغه رقیب بلا وهلی او بدرنګ دې مړ شي. ډیره مننه ستاسو د مینې، ستاسو د داد. اسرار اتل صاحب یو شعر دی چې کلي او بانډې ورپسې مه ګوره، کلي او بانډې ورپسې مه ګوره، ښکلي پېښور ته راټول شوي دي.